دا یو رور ډېر خلک سوال کړي دي وی زه اکثر د خلکو نه اورم چې او د زنانې کور کې وایي چې الله دې د پلاني مرګ ماته نه ښایي د دې څه مطلب دی چې الله دې ماته د پلاني مرګ نه ښایي ته څه وایې وی الله دې ماته د پلاني مرګ نه ښایي نو څه مطلب شو بارك الله فيك ما نه دا شو په بلې طریقې سره چې یا الله ما د ده د مړ کېدو نه مخکې مړ کړه دا به جایز یو که نه بعض وروڼو ډېرې ښه مسئلې ته سوچ لاړ شي مونږ خو دلته چې کوم ناست دي الله بخلي مونږ خو چې د دې چې د دغه مسئلې باره کې هم تپوس نه کوو ښکاره پاتې لا دومره دقیق او ژورې چې دا سوال به څنګه وي ځکه چې عمر خو د ده د زړه ته د اشکال په دې راځي چې عمرونه خو الله لیکلي او دې دا سوال کوي مرګ غواړي بل دا چې مرګ غواړي نو مرګ وخته څنګه دي دا مسله یاده کوي ګوره حدیثونو کې منع راغلې ده رسول صلی الله علیه وسلم وایي لا یتمنى احدکم الموت تاسو کې د یو سړی د مرګ ارمان نه کوي مرګ دې نه غواړي یو حدیث کې داسې راځي چې یو تکلیف ورته رسېدلی د هغې د لاسه دې مرګ نه غواړي د مرګ غوښته دا ناروا دي إلا چې کله مسله دینی لکه اوس دین ته نقصان دی بیا مرګ غوښتی شي د ډېرو نیکانو خلکو نه دا ثابت دي چې کله هغوی ته فتنه جوړېده نو هغوی الله ته سوال وکړو یا الله زما ایمان د ګډوډ کېدو نه مخکې مخکې ما مړ کړه دا قسم ارمان جایز دی ځکه چې دا ډېره دنیا د لاسه دا ارمان نه کوي هلته بل سړی چې د هغه یا بیمار دی یا تنگ شوی دی غریبی دا فقر دی هغې د لاسه وایي یا الله ما مړ کړه هغه ناروا دی خو چې د دین د لاسه وایي دا روا دي او په دې مونږ نورو ځایونو کې تفصیلي بحث هم کړی دلایل هم پرې ذکر کړی دي خو دا سوال چې کوم دی رور کړی دا اکثر خلک داسې کوي یاره الله دې ماته د مور پلار مرګ نه ښایي معنی ده چې زما مور پلار دې الله اوږد ژوند ورکړي او ما دې ته الله مخکې واري او ښځه اکثر وایي ماته دې الله د خاوند مرګ نه ښایي د سړو د خولې نه خو ما نه دي اورېدي چې الله دې مونږ ته د ښځې مرګ نه ښایي که نه کیدای شي دا ډېرې نیمه په کېږي دا دوا غواړي خو ظاهره کې بعد د زنانو نه ډېر اورېدلي دي چې هغه وایي چې الله دې مونږ ته د پلاني مرګ هغه نه ښایي د محبت تلاشه چې یعنې که د مرګ راغې زما په ژوند کې نو دا به ډېره ګرانې نو چې زه ترې مخکې مړه شم دا غوره طریقه نه ده څه غوره طریقه نه ده یو سړی به وایي چې ولې ورته حرام نه وي نه حرام خو ته نشو ویلی ځکه چې په اصل کې په دې کې یو قسمه دعا پرته ده د دې بل سړي د اوږد ژوند نو مونږ دلته صرف دومره ویلی شو او حرام ورته ویل دا ډېر غټ کار دی او دا غټ دلیل غواړي صرف دومره ویلی شو چې دا کار غوره نه دی او زه پرې دومره خوندور حدیث پیش کوم که نه صحیح مسلم کی حدیث تے ام حبیبہ رضی اللہ عنہ وی ام حبیبہ ہو پی جنی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بی دا ابو سفیان لور دا او دا معاویہ رضی اللہ عنہ خور دا اگوی یو رزوی ایما دعا وقتا چی یا اللہ اللہم امتعنی بی زوجی چی یا اللہ مال اوگا جون را کزا ما دے خاون لوگا جون را کچی زرد سر خیستا جون ترگم خاون رسول صلی اللہ علیہ وسلم یادے و بی ابی ابی سفیان او یا اللہ زمان پلار جون دے ساتا چینی زمان دا جون دا قشن روانو پلار رسل خاون بمی پلار بمی و بی اخی معاویہ او زمان دا رور معاویہ جون دے ساتا دیکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر رو آوری دا چی دا خاون خبر رکی دا رور او دا پلار دا خزی دا پار دیری اہمی رشتی دی خاون پلار او رور وی ما تیوی چی قد سألت اللہ لی آجال مضروب و ایام معدود و ارزاق مقسوم تد اللہ نا دیسی سبب آرکی تب اسو نا کہے چی اگلی کلی شوی دی یو سو دشمارو رزی دی ہر سا تقسیم شوی دی نس مخی کی گی نس شاعت کی گی ولو کنت سألت اللہ ان یعیدکی من عذاب فی النار او عذاب فی القبر کانا خیرا وافدر د دین خدا او جتا الله تعالی چې الله د قبر د عذاب نه مو ساته الله اکبر سنا شنا رسیت تو وی کړه دی په ته دا ویل چې الله د جهنم د ور نه مو ساته
د خاون چې وستا کم جون دی خو دی د پلار چې کم جون دی هغه دی او د رور چې کم جون دی هغه دی خو نه کمیږي نه زیاتیږي نو د دې نه دا مسله راووته چې غوره طریقه دا ده چې انسان د ځان دپاره او د پلار دپاره د خاون د رونو خویندو هر چا دپاره د رحمت او د سعادت دعاګانې وغواړي په دنیا او په آخرت کې هغه دیسې چې یاالله څو پورې زما دا پلار ژوندی زما دا مور ژوندی یاالله برکتي ژوند ولا ورکه دا ښکلې مزیداره دعا ده یاالله زما په پلار باندې رحمتونه د دنیا او د آخرت راوغوروه زما دې خاون له یا خاون وي یاالله زما دې ښځې له برکتي ژوند ورکه روغ صحت ولا ورکه دا د هغه څه نه بهتر دي چې وي چې یاالله ماره دنه مخکې مړ کړه خیال همدی دې دعاګانو کې فرق ته وګوره که یو وي یاالله ما د پلاني نه مخکې مړ کړه هغه بل وي یاالله دې پلاني باندې خپل رحمتونه راوغوروه په دنیا او په آخرت کې او د دې آخره خاتمه په ایمان کړه نو ګوره دا ده چې انسان څه وکړي د دې په ځای د برکت دعا د برکتي ژوند دعا د ځان دپاره د بچو دپاره د خپلوانو دپاره دا وغواړي.